تاسو له مهم خبر درکو د کوهات په میا بادشاه محله کې په وکلنې ماشومې نمره استاد لخوا تشدد شوره او استاد د ماشومې نه جامې هم اشلولې دي متاثر ماشومې ویلي چې قاری سیب زه په چکو وهلې یم او بیا یې ځمکې ته هم راچولې یم مهم خبر درکو د کوهات په میا بادشاه محله کې په وکلنې ماشومې نمره استاد لخوا تشدد شوره او استاد د ماشومې نه جامې هم اشلولې متاثر ماشومې ویلي چې قاری سیب زه په چکو وهلې یم او بیا یې ځمکې ته هم راچولیم ودې چې ما ګیلو کړه نو استاد ماته دړکې راکړې د چمګاون خلکو ویلي چې د استاد کل کل دغه چپې راځي چې بیا هغه په ځان باندې نه پوهیږي بلخوا د مدرسې استاد ویلي چې ماشومانو ته د سبق یادولو لپاره لږ ډیر وهل ضروري وي او که ماشومه دوه درې چوکې ووهله نو دا څه مسله نه ده ځکه چې دغه دا د استاد حق وي او په ماشومې تشدد کوونکي استاد تاڼکې میډیا نمایندګان هم د کوریج نه د منع کولو کوشش کړی دی او ویلي دي چې داسې قسمه خبرونه چلول د دین بدنامي کیږي تاسو داسې خبرونه مه چلوئ تاسو خبرو کوهات په میا بادشاه محله کې په وکلنې ماشومې نمره استاد لخوا تشدد شوره استاد د ماشومې نه جامې هم شلولې دي متاثره ماشومې ویلې چې قاری سیب زه په چکو وهلې یم او بیا یې ځمکې ته هم راچولې یم ولې چې ما ګیلو کړه نو استاد ماته دړکې راکړې خلکو ویلې دي چې په استاد کله کله دغه شان تې چپې راځي چې بیا هغه په ځان نه پوهیږي بلخوا د مدرسې استاد ویلي چې ماشومانو ته د سبق یادولو لپاره لږ ډیر وهل ضروري وي او که ما ماشومه دوه درې چوکې ووهله نو دا به څه مسله نه ده ځکه چې دغه د استاد حق دی په ماشومې تشدد کوونکي استاد تاڼکې میډیا نمایندګان هم د کوریج نه د منع کولو کوشش کړی دی او ویلي چې داسې قسمه خبرونه چلولو سره د دین بدنامي کیږي تاسو داسې خبرونه مه چلوئ کاری صاحب نے کیوں مارا آپ کو کس وجہ سے مارے میں اپنی جگہ پہ بیٹھی ہوئی تھی ایک لڑکی آئی ہے وہ مجھے اٹھا رہی تھی تو میں نے کہا کہ میری جگہ وہ کہتی ہے کہ یہاں پہ میری بہن بیٹھے گی تو وہ ایک دم کار سے پھینکی گئی ہے اس کو شکایت لگائی ہے اچھا پھر کاری صاحب نے کیا کیا مجھے مارا کس طرح اٹھا اٹھا کے پھینکے اور لات بھی ماری ہے مکے بھی ماری ہے